خاين يو بل دا پار سن كوي ٹھيك دا چه دو ماين يو بل دا پار سن كوي پا جنازة پس ميزان وحي خوخن كوي پا جنازة پس ميزان وحي خوخن كوي ٹھيك دا چه دو ماين يو بل دا پار سن كوي پجنا زپ سے میزان وہی خوخن کوی پجنا زپ سے میزان وہی خوخن کوی پجنازة پس ميزان وحي خوخن كوي پجنازة پس ميزان وحي خوخن كوي ٹھيك دا چه دو ماين يو بل دا پارسن كوي پجنازة پس ميزان وحي خوخن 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 كوي ٹھيك دا چه دو ماين يو بل دا پارسن كوي پجنازة پس ميزان وحي خوخن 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 كوي ٹھيك دا چه دو ماين يو بل دا پارسن كوي
پجنازه پس میزان وحی خوخن کوی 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 ٹھیک دا چه دو ماین یو بل دا پارسن کوی وای وای پجنازه پس میزان وحی خوخن کوی پجنازه پس میزان وحی خوخن کوی